تاسو دین څه خبرې نن سوشل میډیا باندې دا وی کار روان دي ساده مسلمان په جامه کې روان کله کله تاسو زما خلې پته نه نه خپه کېږي به مو خو چوا ور خپه شو چې کله دا څوک وي دومره دا میډیا ګورو نه خو چې څوک راشي راته وګوري وایي چې دا خبره کړې ته ولګي دای څه ویلي دای څه ویلي دای څه ویلي غامیدی دی او بل او بل او بل اسلام په نوم د اسلام په جامه کې د قاضیانو لپاره کار کوي د اسلام په جامه کې د پرویزیانو لپاره کار کوي او دا ټول نقطه خبره حدیث رد کول ګوره چې دین کې تا ځان لپاره مکمل د ګناه اجازت کول غواړي قرآن ته رد کولی نه شي نو حدیث پسنګ رد کې نو زه پیغمبر منم زما سره مینه ده زما سره حد درجه مینه ده ما به په درس کې ویل حدیث کې په ترمذی جلد ثانی کې طالبانو ته ویل حدیث راغی نبی علیہ السلام یو کس ویل چې د الله رسول ستاسو ډېره مینه کوم تا به د خپله خبره سوچ کړی کتاب زهد کې نقل کوي تا به د خپله خبره سوچ کړی ده کومه خبره کې تا نه ورته جاو جی وایي ځان تیار کړه ځان فقر فاقه ته تیار کړه ته زما سره مینه کوې سوچ زما سره مینه کوي نو زما په شان دي بھائی زه خو دارې امتحاناتو سره مخامخ یم ترم امتحاناتو سره مخامخ کېږي الله به ستا مینه زما سره پوره نو ما ورته ویل دا بریلیان او دا کومه عید میلاد النبی والا چې دي او دا چې کومه وایي عاشق رسول یم زه یا رسول الله او چغې وباسي او دا نعتخوانان چې دا مال دا د سر نه عاشق رسول نه دي ځکه چې خېټو نه چې کومه دی نو ماشې مچان چې کومه دی نه دي خوږیږي ها دومره خوراک او دومره خوشاله او دومره مال او دومره هر څور سره دی او دومره مال خوري دې څنګه چې کومه دی عاشق رسول له تا عاشق رسول نه دروغ وي عاشق رسول خدا او چې نبی رسول الله راوته په غرمه کې نهر توهر دی او بکر صدیق له لګي راغسته درې ورځې وشو هغه نهر توهر راوتلو او عمر فاروق لګي راغسته به سره وته دا عاشق رسول ته خو یو تر دا عاشق رسول دی بل تر ته دی يهودي سيان په شان دي زناور په شان دي خوراک دي کوم عاشق رسول یم او د پیغمبر چې کنه سنت دي په عمل کوم دا څنګه عاشق رسول ها ورته له الله خپل خبره باندې سوچ وکا زما سره مینه کې خو دې خبر ته تیار شه مینه کې سنت ته تیار شه سنت ته تیار نه نو خو بهترین چل ورغل دي خلق له سو سوي دا حدیث ضعیف ده الکه موضوع دی نه جی دروغ دی نه انتهائی ضعیف دی نه زما دا مجام سره نه لګي چا وې ځان کتابونه لیکل دي دا کتاب چې کنه دا صحیح روایت دی ضعیف روایت دی پلان کې روایت دی تر ترمذی نه زیات ویږي تر ابن ماجه نه زیات ویږي تر ابو داود نه زیات ویږي او ټاپ ته باب قائم کړه وې نو دا یو نمونه جوړ کړی دا چلا کدا سړي دا حدیث چې کوم دی نو دا کمزور دی او دې چې کمزور دی موضوع نه دی دا هغه د خواهش مطابق نه دی بس دا خبره دې کټ کړې دي دا کټ کړې دي کټ کړې مجمل قران پاتې شو قران څه پاتې شو مجمل کوم علما او چې کوم حدیث مردود کړل دی هغه مردود شوی دی هغه ستا وستا هغه پلار نه شي کولای تا ته ګوره کړئ ته ګوره بچا کړی امام بخاری کړی دی امام ترمذی کړی دی مسلم کړی دی زهبی کړی دی ابن حجر کړی دی نووی کړی دی اما کې خلق کړی دی توحوی کړی دی نو دا وسې دا با دا دا وی یو ډیر غټ د گمراه کولو یو اوچته طریقه ده او نن سبا د ټول دنیا په دغه میډیا باندې گئے دا یاد ساتي په دې وخت ورځو کې یو ډاکټر سی واغه یو مولوی سی ته وی چې رجی تاسو لبځی ترجمه چې وکنه هغه تفسیر امي واوریدلو ما ورته ویل چې بس غر کې کړی مولوی صاحب زما مرګره وو څنګه ما ټول غلط کړل مال مام چې یو دغه یو سو دغه اوریدل بس سړی غلط شو مولوی صاحب مال دې به کتلو ترجمه کوي سړی به کتلو کتاب وو سو کوم یا غنه پویږي غلط وای قران چې به کتلو دومره مدو شمګا خپل صفت نه کو دومره مدو شو زه ترجمه کوم سلیل اشکاله مې دوره تفسیر وکړو هر اورت په مدرسې کې ساری چې مده نیمه ګنټه ترجمه کوم ټول طالبان ته بیا ختمونه دي بیا ترجمه دي بیا کتل دي ولی کله زست تاسو دا مسوتنی ترجمه نه دا چې کوم زه خامہ خبر ګورم زه چې دي طالبان ته کوم لفظي ترجمه کوم نه زه خامہ خبر ګورم چې معنی کتل یا تر ترجمه نه کوم پردمه دا وی وجه دار چې به کتل کلم سبق پې کنه کته غټ نه غټ سړی کنه ته جاهل بے کتل بانی را پاس او خلق تو کتاب مگر ادج بے کتل را پاس خلق تو تقلو شروع کی نو جس ول مخ لردی با باقوی کنا ز دروغ در شافت بن لگے ٹلی گڑی وڑی بوئی
نو به کتل یو کنه نو ما ته ویل جلاړی غرق شوی ول وسته کوم دې زوی ما چې زبل یو مفسر غره ما یو خبر واره زما ډاکټر صاحب د چا تفسیرم چې په دغه شیبانی د دې دجال په دې آرامي توپ باندې اورې کنه دا غینه مخ کې یو خالیم سره ملاویګا چیرې جیو دا تراړه وا چیرې دا شی جی د دې مولوی صاحب دا تفسیر زاورما د حدیث اورما د اورم نو مال چې کله جوړ عالمي نو هغه د دې اولنی جملې نه هغه ته پته لګي چې کله دې جمله وي هغه ته یو دم پته ولګي دې قادیانی دې دې پرویزې دې دې شیعه دې دې اسماعیلی دې دې دارې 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 دهری دې یو دم پته ولګي مال الحمدلله دې علماء ولا چې کوم جوړ علماء د قران او حدیث اول دا ملک الله ورکړي